د خبرې مطلب می عزتمندو دادې چې د یو بل سره به دوکې نه کوو، د یو بل سره به د دروغو واد وعید نه کوو، او یو بل سره به واده خلافی نه کوو. او خدای شته ما انتهایی زه دا کوشش کوم چې کم ځای کې په دې ټول تحصیل کې ما کم ځای کې چېرته واده کړې ده، نو کوشش مې دا کړې چې هغه واده خپله زه خپله سر ته ورسوم. زه په هر ځای کې دا یوه خبره کوم چې د ووټ ورکول یا یو سړی له یو پاټۍ له زه یو ووټ ورکوم، کم از کم په هغې لږ سوچ کوي عزتمند و جذبات. ټیک ده، دا ځوانان ما ته ولاړ دي، ځوانان دي، د جذباتو نه ډک دي، جذباتي فیصلې کوي، خو دا سیاسي فیصله چې کومه ده دا درته ګورې زه په درورۍ دا مشوره درکوم چې انتهایی په سوچ سمجھ سره دا فیصله کوئ. دغه منډې تړلې وو په اپوزیشن کې وو، که د ټرانسفارمر وسم کېږي ټرانسفارمر هم دې علاقې له راوړی دی، که د سکول وسم شوی دی سکول هم دې علاقې له راوړی دی، که د روډ وسم شوی دی روډ هم دې علاقې له راوړی دی، که نور څه ترقیاتي کار وسم شوی دی هغه هم دلته دې علاقې له راوړی دی، او که دا نور هیڅ وسم یې نه کېږي، او کم از کم په هر غم کې در سره ولاړ یم، په هر غم کې در سره شریک یم، په هر خادې کې در سره شریک یم، پار خادې کې سره ناست یم، په تاڼه په تحصیل کې سره ناست یم. نن چې موږ کم جدوجہد کوو، کومه منډه وو، کومه ستړې کوو، دا بل کس قسم دی ګورې که یوازې په دې جنسې کې پاچا نه دی، په دې جنسې کې اون نیم لکه خلک اوسي، اووه زره پکې مشران دي، د ټولو خلکو ته صرف په دې شکل د خولېږه او په دې کې صرف یو پاچا ښکاري، نور ورته قسم دی ګورې که هیڅ مکړه باچا سے خوراک نہ کئی یا باچا سے بلی دنیا نے نہ دے راغلے. زخوار چاہتا ہم کہ زان کی اہلیت پیدا کے دا خدمت مادہ زان کی عزت مند و پیدا کے الب ادا باچا مقابلہ کوئی الب ادا باچا راغور زوئی کہ زان کی امدا اہلیت نہیں پیدا کرے دا خدمت مادم بزان کی نہیں پیدا کری موسمیان سیاست دانان زما شکر الحمدللہ مقابلہ نشی کولے ځان نه به دا شی نه لرې کوئ الله به زما مقابله کوئ. بنیادی بدلون چې کم راوستی دی نوررحمانو ډېره صحیح خبره وکړه، دا چا راوستی دا بټو صاحب راوستی دی، دا چا راوستی دا پی بسباټۍ راوستی دی، دا نن چې په دې ګولو شا کې دا پاخه پاخه کورونه عزتمند وینې، دا شنه شنه جوار او غنم چې پکې نه، دا غنی چې پکې نه، دا لارې کوسی او دا پاخه پاخه روډونه چې پکې، دا په تاسو باندې د چا پیرزو نه کېږي ګوره، او نه دا باندې چا دا پیرزو کېږي چې هر یو سړی دی د خپل ځمکې او د خپل کور مالک شي. دا نن که د پیپلس پارټۍ په منشور کې دا شی نه و، قسم دی که دا کالونۍ او دا داسې شاګانې جوړې شوې وې ګوره، دا د الله نه پس د بټو صاحب یو کارنامه به درته زه ویم چې دا دغه کارنامه وه. نن خدا محفل د غر په خوا کې دی، نن خدا محفل د غر په خوا کې دی، ډیره خوشحالي دا په خندا کې دی، او ډیره خوشحالي دا په خندا کې دی، ډیره خوشحالي د خنداګانې دي، ګیر چاپی را ګورم پیزاګانې دي، ښه پیپل پارټي ښې هواګانې دي، باچا مورا بللی دی سریر وسه راغلی دی، ځکه محفل ښکلی دی، ځکه محفل ښکلی، دا ټول خدمتونه دي، ډیر کړي کارونه دي، ډیر ټرانسفارمری دي، ډیر پکې پلونه دي، دا کمال چې ګورې په باچا کې دی. بهارونه
چراولی دا دلبر دے نو بادشاہ بادشاہ راشا راشا ڈیرے پاٹے در تنن بیا یو شوی دینا درگے تحصیل چراولی بخارونا بادشاہ بادشاہ او ددی تحصیل لار کسی نو بادشاہ خوٹو لکڑی پخے نو تکی ٹریلے دا ٹاسما مرو راولینا جسید محمد علی شاہ بادشاہ ایم پی اے پرسنل سیکرٹری فضل حق صاحب ولاړ دی راځی چې د دوی خیالات او اظهار سری. فضل حق صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. زه د ملکن آواز ټی وی ډیره شکریہ ادا کوم چې دوی موږ له ټایم راکو د دونو مصرفیا د باوجود او دل تراله زمونږ د پروګرام کوریج وکړو. کمرونه چې نن دلته پاکستان پیپلس پارټۍ کې شمولیت یې وکړو، د این پی نراله، پی ټی آی او د نورو پاټو نراله موږ سره شامل شو. د دې رونو ډېر شکریا ادا کوو او انشاءالله محمد علی شاہ بادشاہ په پی کې اٹن مې باندې هیټریک کړی دی او ورځ تر ورځه چې موږ په دې خپل حلقه کې نو دومره ډېر پروګرامونه یې چې د نورو پاټو نه خلک روان دي او پاکستان پیپلس پارټۍ کې شمولیت کوي، دا خبره واضحه ده چې انشاءالله را روانه پیربم د پاکستان پیپلس پارټۍ دا ایم پی اے کامیابیږي سید محمد علی شاہ بادشاہ، او په دې صوبه کې به د پاکستان پیپلس پارټۍ او هم په مرکز کې به د پاکستان پیپلس پارټۍ حکومت راځي انشاءالله. او منګه د ستاسو ډیر شکریہ ادا کوم چې تاسو موږ له ټایم راکو، ډیره مننه، ډیر شکریہ.